محترم مسلمانانو ستاسو وړاندې چې ما د الله رب العزت د لوی کلام صحیح تلاوت کړله په دغه کې الله رب العزت د تخلیق آدم یعنی د انسان د پیدایش او د تخلیق ابلیس یعنی د جناتو د پیدایش د دوانو الله رب العزت بیان کړي. الله رب العزت وای ولقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون. علما او مفسرین د دې آیات دلاندې لیکي، امام بغوی رحمه الله په تفسیر بغوی کې لیکي چې الله رب العزت د حضرت انسان د پیدایش نه 2000 کاله مخکې به د غزمکه باندې چې نن په منګه او تاسو آبادی به دې باندې د جناتو استوګنه وه. کله چې هغوی بغاوت وکړو د الله رب العزت نافرمانی وکړه او خپل پیغمبر یوسف په نوم باندې یو زمنګ استادو انسانانو کې یو پیغمبر یوسف علیه الصلاۃ والسلام او یو پیغمبر په جناتو کې تیر شوی یوسف، کله چې آغا شهید کو دوی نو الله رب العزت د ابلیس شیطان په معیت کې د ده په نگانی کې پرشتې زمکه ته ولېږلې چې دا جنات د زمکه نه پاک کا، دا زمکه د جناتو نه پاک کا، دا جنات د زمکه نه وباسه. په دغه وخت کې لس داسې پرشتې چې هغوی په هواګانو باندې او یعنی آسمانی نظام ټول لس پرشتو ته اواله او معلم الملکوت د ټولو پرشتو و استاد ابلیس شیطان په دې وخت کې لا د الله نه فرمانی نه وکړي د لس پرشتو مشرو د بیا کمان کاو د ده په سر پرستۍ کې به دا پرشتې لګیا وي، نه پرشتې به د ده د کمان د لاندې وي د مشرو. نو چې کله یې ځمکه پاکه کړه نو الله رب العزت اراده وکړله چې انسان پیدا کړي. تفسیر ابن کثیر کی لکھی چکلا اللہ رب العزت د انسان د پیدا کولو اراده وکړه نو پرشتو اللہ رب العزت نا استفسار وکړو، سوال دی وکړو، اعتراض په ونه کو، سوال دی وکړو چې یا الله تا په مقدس مکا منګ پیدا کړی نو منګ خو هغه مخلوقی چې منګ کی یو قسمه ماده ده چ هغه د عبادت ماده ده او په حیواناتو کې یو قسمه ماده ده چې هغه قوت شهواتی یا قوت بهیمی یا یعنی حیواني ماده، په هغه کې عقل او شعور نشته، او بل یو قسمه مخلوق ته پیدا کیا یا الله چې هغه ته انسان وای، په هغه کې غو ټیک ده زمن ترپ ته میلان پکشته ده او قوت ملکیه پکشته ده، فرشتو صفت هم پکشته چې هغه د الله رب العزت عبادت کول دي، خو بل طرف ته په دې انسان کې د بغاوت ماده هم شته، د حیوانیت ماده هم شته چې کله کله دا انسان داسې عمل وکړي چې الله رب العزت وایي اولئک کل انعام، دغه انسان په شان د حیوان دی، بیا الله وایي بل هم اضل، بلکې دغه انسان اوس په درجه کې د حیوانیت نه مخکې شو. نو الله رب العزت ته دا پرشتي ته پوښتنه کوي چې یا الله منګ ستا عبادت د پاګه کافی نه ای. نو الله رب العزت ویل چې تاسو ما پیدا کړی په تاسو کې ما یو ماده د عبادت خدا، نو تاسو باندې چون کې امتحان نشی راتللی، ګنا نشی کولی، دا ماده تاسو کې د ګنا نشتا. نو الله رب العزت ویل د خپل نظام د چلولو د پاګه د امتحان د اخیستلو د پاګه الله رب العزت ویل زه داسې یو مخلوق پیدا کوم چې په هغه کې دا دوانه مادي، په هغه کې قوت ملکیه همي د انسانیت د پرشتو والا صفت او قوت بهیمیه هم پکې چې د حیوانات والا صفت. نو د دې د وجه نه کله کله انسان داسې درجې ته ورسیږي په عبادت کې په نیکۍ کې چې دا د فرشتو نه هم بالا شي، د فرشتو نه هم دا مخکې لاړ شي، لکه انبیا شو دوی اوس د خاص فرشتې چې کوم دي کوم خاص غټې فرشتې دي، د دوی نه هم د انبیاء فضیلت د غټو پرشتو نه هم زیات دی. نو دا په عبادت کې کمال ته ورسی، او کله کله دا انسان په بدعملۍ کې داسې درجې ته ورسی چې الله رب العزت وایي دا د حیوان نه هم ابتر دی، کل انام بل هم اضل، بلکې د حیوان نه الله رب العزت وایي ډیر زیات بیلاغ دی. نو الله رب العزت انسان د څه غرض د پاره پیدا کو؟ انسان الله رب العزت د دې د پاره پیدا کو چې په مقدس مکه د الله رب العزت قوانین، د الله رب العزت نظام، د الله رب العزت دین عام کی.
او که انسان په دې باندې نظر وکړي چې د انسان خلقت سي سي نو الله رب العزت په خپل د انسان خلقت پیدا کړ بیان کړي دي من صلصال من حمئم مسنون. الله رب العزت وای د هغه مټي ټنګې دل خاورې نه من حمئم مسنون چې هغه توګه لهدار ده او مسنون بدبودار ده. ځکه مسنون دا اسم مفعول د سنتون نه دی. سنتون ویل کېږي کال ته، یعنی دا انسان دا خټه خاوره چې کله الله رب العزت را جمع کړه په دې کې اوبه واچولې نو په دې باندې کافی زندگی زمانه تیره شوه. د هغې نه وروسته چې کله دا خاوره دا اوبې واخیستلې نو دا خاوره خمبیر شوه او د هغې نه وروسته دی بدبوداره شوه. ځکه که تاسو کتلی په ابتدا کې چې کله زنانه اوړه واغه کې نو د دې یو شان بوی، او چې کله دا خمبیر شي نو د دې دا بوی معمولی تیز غوندې شي. نو دغه شان په ابتدا کې انسان د ځمکې د مختلف حصو نه الله رب العزت دا خاوره د پرشتو په ذریعه باندې راغونډه کړه. کله چې پکې الله رب العزت اوبه واچولې نو د هغې نه وروسته چې کله دا خاوره دا خټه خمبیر شوه د دې نه الله رب العزت انسان پیدا کړ. الله رب العزت وای فاذا سويته ونفخت فيه بروحي. الله وای چې کله دا انسان منګه د د خلقت تام کو، د د اندامونه منګ جوړ کړه، د د لاسونه او خپې او اعضا منګ جوړ کړه، نو الله رب العزت وای ونفخت فيه بروحي، دا هغې نه وروسته پکې منګ پوکو وهو، دا منګه به دغه پوکي سره الله رب العزت وای ژوندی کړو. دلته نه د انسان او د شیطان د دواړو مقابله شروع شوه. چې کله انسان الله پیدا کړو، چې کله الله رب العزت انسان پیدا کو نو الله رب العزت په مخ د ځمکه د ټولو مخلوق امتحان لري. دا د دې څخه خاص نه ده چې الله رب العزت انسان پیدا کو دا امتحان به بس خالص د انسان نه لري، نه. الله رب العزت چې څنګه د انسان نه امتحان لري دغه شان د جناتو نه امتحان لري. الله رب العزت دغه شان امتحان په پرشتو باندې مګاول، نو پرشتي چون کې هغه کې ماده د ګناه نشته نو هغه په خپل امتحان کې پاس شوی، باقي پاتې شو شیطان. نو شیطان چې کله دی آدم علیه السلام ته وکتل چې دا خو د یو بدبوداری لهیداری خټی نه جوړ شوی دی، نو دا تندی تریو کو مخې واړه ویل دی د خټی وی ټوکړې ته زه سجدا وکم، ته دی ته خیل وکاو ته ما ته خیل وکا. نو دلته مفتی شفیع رحمه الله معارف القرآن کې ډېر زبردست تحقیق او تفصیل بیان کړی دی چې ابلیس شیطان دلته دی ته نظر نه کاو چې دا پرشتي دا د نور نه د غنا نه پیدا دي، او دا ابلیس شیطان والجان خلقناه من قبل من نار السموم. سموم هغه اوږ ته ویلی کېږي چې هغې کې لوګې نه خالص شغله ده اوږ. نو الله رب العزت چې کوم مادی نه پرشته پیدا کړي دا د نار سموم د شغلې والا اوږ نه څلور ګنا افضل دی. نو کوم مخلوق چې د شیطان نه څلور ګنا افضل دی اغي بغیر د څو چګانه ادم ته سجدا وکړه، او کم چې د دینه څلوغ ګنا کمزورې دي اغه عقلی اعتراضات شروع کړه، عقلی سوالات شروع کړه. ولزه د اغه کس ته سجدا وکما چې زه د اغه نه افضل یم. نو مفتی شفیع رحمه الله لیکي چې دلته دا بدبخت به دی باندې نظر نه چي چې ټیک دا په ظاهر باندې ابلیس شیطان دا خو د دې خټې نه افضل دی، د اوګ نه پیدا دی، خو لیکن دې ته خیل کول غواړي چې نفخت فيه. دا نفخت دا تو زمیر چا ته غالي دی؟ دا الله ته. الله وای ما پکې پوکو وهو. نو دلته د الله رب العزت د پوکي تعلق د آدم علیه صلوات و سلام د ډانچی سګاله، نو د الله رب العزت براه راست نسبت د آدم سګاله. نو ابلیس شیطان د الله رب العزت لاج ونه ساتلو. د الله رب العزت چې کده کم سیز نسبت خپل ځان ته وکړو د هغې لاج ونه ساتلو، الله رب العزت ابلیس شیطان د خپل دغ نه وشړلو او نامراد یې کړو. او ابد الآباد د پاره به ابلیس شیطان د الله رب العزت د رحمت نه ناامید او نامراد منډې وهي. یو دا چې ابلیس شیطان آدم علیه السلام د پرشتو فضیلت چې د دوی نه څلور ګنا زیاتو دې ته منکاته، او دویم دا د الله رب العزت حکم ته منکاته. نو الله رب العزت ابلیس شیطان نو د دې د وجه نه الله رب العزت وای کلم چې تاسو یو عمل تکینئ نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، چې پناه غواړم زه په شیطان ګټلی شوی باندې، نو الله رب العزت په الله باندې پناه غواړم د شیطان ګټلی شوی نه. نو الله رب العزت د قیامت د سبب وګتل یو داسې صفت بیان کو چې ګټلی شوی بیزت کړی شوی،
نو دا بد همیشه د پاره بی عزت ای زګه چې د الله قبول عزت حکم تابعداري ونه کړه. نو یو د انسان خلقت ته، دویم د انسان فضیلت ته، د انسان دویم دغه د فضیلت ته لکه الله قبول عزت سوګی نحل کی وای انزل لسما سفاقه کی ولقد کرمنا بنی ادم وحملناهم فی البر والبحر. الله قبول عزت وای منګه حضرت ادم یعنی ټول انسانانو ته الله قبول عزت وای منګ فضیلت وای کړه دے په کل مخلوقات باندې. تفسیر ذخیرۃ الجنان کی امام اهل سنت مولانا سفراز خان صفدر صاحب رحمہ اللہ لکی چې الله قبول عزت کل مخلوقات 1000 مخلوقات الله پیدا کړی د دین علاوه نو غوالم کې دیش. تفسیر ذخیرۃ الجنان کې لیکي چې الله قبول عزت 1000 مخلوقات پیدا کړی په 1000 مخلوقاتو کې الله قبول عزت 600 مخلوقات په اوبو کې پیدا کړی او 300 مخلوقات الله قبول عزت په دې وچه باندې آباد کړی. نو الله قبول عزت وایي چې بدی ټول مخلوقات باندې من انسان له فضیلت وایي ولی انسان له فضیلت وایي بدی ټول مخلوقات باندې په انسان کې کم داسې خاص صفت دی چې دا غید وجه نه دا په ټول مخلوقات باندې افضل شو ولی په جسا په قامت او په قوت او په طاقت کې که په ظاهر باندې نظر واچه نو د انسان نه په حیواناتو کې داسې سونه کافی سونه شته چې دا غید انسان نه طاقت او قوت او قد او قامت او جسا مضبوطه ده لکه هاتی بوالو فیل هغه د انسان نه په قوت کې مزید دی د انسان نه په طاقت کې مزید دی او د انسان نه په جسامت کې مزید دی. اس بوالو اسم هم د انسان نه په هغه لحاظ سره په هغه اعتبار سره د انسان نه قوت والا دی خو الله قبول عزت ولی انسان خاص کو. نو دا اغي یو تفصیل الله قبول عزت په خپل کوي په دوه اشتما سپاره کې ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان. الله قبول عزت وای چې منګه د خپل دین منګه د خپل کلام منګه د خپل وینا په دې کل مخلوقات باندې پیش کړه په اسمانونو پیش کړه په ځمکه باندې پیش کړه چې دا اوچت کا. نو الله قبول عزت وای فابين ان يحملنها دوی د دې د بار کولو نه او پشا کولو نه انکار وکړو چې دا د الله قبول عزت ستا احکامات موږ نشو بار کولی واشفقنا منها وحملها الانسان. الله قبول عزت واحد یو انسان دی چې د الله قبول عزت کل دین تا د الله قبول عزت کل کلام تا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام احادیث تا دې ته انسان غاړه کې خودله او انسان دا ټول بوج په خپل سر باندې واخیست. نو د انسان نه په قد او په قامت او په قوت او په طاقت کې دا غونه او اسمانونه یو په هزار ګن نازید دي انسان په دې پسې دا سی بو ویل که په انسان پسې میګه د میګي حیثیت دغه شان دي انسان په دې غونه او اسمانونه پسې د دین هم دغه کم ده په قوت او په طاقت کې خو چون کې انسان الله رب عزت وای دی وړو کې یو څو فوت قط والا جگم دے اللہ رب العزت وی زما احکاماتو تغاڑا کی خودلا نو دے دید وجہ نمانگا انسان تا فضیلت وکو پا کل مخلوقاتو باندی او دے دید وجہ نا امام غزالی رحمہ اللہ یو کتاب لکلے اخلاص پنم پاگی گلی کی امام غزالی رحمہ اللہ چت سو وجہ کی دے شی انسان ہمیشہ دا حتی دا پاس کی نی انسان ہمیشہ دا اس دا پاس سوگلی کی کلم چادا سی ندی کتلی چی حتی دا انسان دا پاس ناستے کلم دا چات ندی کتلی چی اس د انسان د پاسه سوګلی کړي وجه صدا. نو امام غزالی رحمه الله هم دغه وجه لیکلی دا چی انسان له الله رب العزت په اعتبار د باقی مخلوقاتو انسان له الله رب العزت په دې دین باندې فضیلت ور کړي او به خسته تحقیق دلته امام غزالی رحمه الله کړي چې ګوګه انسان په بدن کې دننه یو عضو داسې دا چې په هغه کې الله رب العزت د علم د حصول سلوک صفت اخی چې هغه کوپړی د انسان دا سګ دی دا د انسان په اعضاو کې په بدن کې یو عضو ده دا سګ د دې سره تړلې د انسان سترګې زبان غوګونه دا ټول د دې سره تړلې دي. نو لاس د الله رب العزت د ترپا چې کوم پیدا شوه مخلوق د انسان په دې کې یو بل عضو ده د خپې ځان لازمه واګی ده دغه شان د انسان په بدن کې چې څومره آزادي ده هغه یو ځان لازم اداګي ده او هغه ادا کوي د الله رب العزت په حکم باندې کله چې د الله حکم وشي نو هغه خپل ډیوټي پرې دي چې بس مخکې د انسان د نابینا شي نو بس به انسان نابینای
نو امام غزالی رحمه الله لیکلی چې د انسان د سر کې دنن الله رب العزت د علم د حصول څلوغ مادي یو بدی کې زبان دی یو دویم بدی کې غوګونه دي دریم بدی کې سترګې دي او څلورم حس مشترک دماغ دی نو د دې د وجه نه امام غزالی رحمه الله لیکي چې کله یو انسان وفات شي مړ شي د دې نه وروسته د دفن کړی شي نو په مخ د ځمکه چې څومره مخلوقات دي یو ځل د ځمکې ته حواله شي نو د ده وجود باقی نه پاتې کیږي باقی په انسانانو کې انبیا داسې دي چې د دوی وجود ته دا خاوره ځمکې والا خاوره دا ځمکه دې ته څه نه شي ویلی حدیث دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث دی چې بیشک الله رب العزت په ځمکه باندې د انبیاو وجودونه خوړل حرام کړي او دویم شهدا دي دریم عام انسان دی نو که عام انسانی که هغه مسلمانی خوا او که غیر مسلمی د شهدا د انبیاو او د نیکانو صالحینو نه ماسوا عام انسانان د دوی وجودونه ځمکه خوړلی شي یا نه شي خوړلی نو اشرف علی تانوی رحمه الله لیکي چې په بعضې خاوره کې داسې صفت دي که د شهید وجود ورته حواله کړي هغه خاوره کیږي نو دا مطلب نه چې دا شهید شهید نه و نه د دې خاوره داسې صفت دی او بعضې داسې خاورې چې هغې ته یو غیر مسلمه حواله کړي هم د هغه وجود صحیح سلامت وي څه ټیمه پورې هغه د دې خاورې صفت دی باقی د عام قاعده او قانون دی چې د انسان وجود خاورې کیږي هغه جزئي فضیلت د انبیاو د شهداو د صالحینو هغه ځان په نصوصو باندې ثابت دی خو عام انسان خبره د عام انسان ده د عام حکم ده نو د دې د وجه نه کله عام انسان ځمکې ته حواله کړي نو واحد د 200-300 کالو پورې د کوپلی صحیح سلامت دی د انسان خالص د انسان وجه هغه وجه دا لیکي چې الله رب العزت د انسان په بدن کې دا یو عضوه پیدا کړی چې دا غینه تعبیر په کوپلی سکیږي په سر سا په دې سر کې الله رب العزت څلوغ آلی د علم ایښی دي نو الله رب العزت د دې د وجه نه د انسان تاسو به کتلي پخوانی قبرستانونه کې مې په هغې کې بازی وخت کې لاش اوبخ کاره کې نو الته د انسان ټول وجود اډو کې چکم دې ټوکړي ټوکړي شوی او صرف کوپړی پاتې او دننه به د خوله کې د غاخولو چکم خولونه دای پاتې او د سترګو دا خالی خولونه دا پاتې او دا ټول ډانچا د کوپړی دا اډو کې پاس پاتې نو امام غزالی رحمه الله لیکي چې د هغه واحد وجه دا ده چې په دې باندې انسان د الله رب العزت معرفت زده کوي په دې باندې انسان د الله رب العزت علوم حاصلوي په دې باندې انسان د الله رب العزت کلام زده کوي په دې باندې انسان د الله رب العزت د کلام نظاره کوي په دې سترګو باندې د الله رب العزت کلام ته ګوري په دې غوګونو باندې د الله رب العزت کلام او د الله صفات د کوپړی ته دماغ ته منتقل کوي او په دې زبان باندې د الله رب العزت صفت بیانوي نو د دې د وجه نه الله رب العزت د انسان د وجود ته کوم دې سنوي خاص کر د انسان نو هغه وجه دا ده چې انسان له الله رب العزت وای موږ د دې د وجه نه فضیلت ورکو چې من حیث الانسان په دې حیثیت چې دا انسان دی نه په دې حیثیت چې د انسان سره یو صفت قائم دی چې هغه ته علم ویل کیږي د دې د وجه نه الله رب العزت وای موږ خالص انسان ته او که تاسو د الله رب العزت په کلام باندې نظر واچوي نو الله رب العزت په یو ځای کې دا نه دی ویلي چې موږ فرشتو له ټولو مخلوقاتو باندې فضیلت ورکو الله یو ځای کې امدانی دی ویلي چې موږ جناتو نه پټولو مخلوقاتو باندې فضیلت ورکو صرف واحد انسان الله یاد کړ خو هغه انسان چې هغه د الله رب العزت د احکاماتو تابع دریم نمبر انسان کامل کم انسان دی کامل انسان چې د انسان اطلاق پی کیږي هغه ته انسان ویلې کیږي هغه انسان دی چې هغه کې عاجزي د دې د وجه نه کتا سوګو کې اگزه کې د شیطان او د انسان چې مکالمه راغلي نو بیا هم د نیکانو خلقو سره صوفیانو سره کمزه کې شیطان په یو شکل او صورت کې متشکل شوه دی نو وس هم د ابلیس شیطان هغه نسل هغه هم وزان ته افضل وای او انسان ته مبذول وای کمزور وای هم دغه وجه بیانې چې په انسان کې دا د خاور او د خټې نه پیدا دی نو بالکل انسان عاجز دی الله رب العزت انسان عاجز پیدا کړي ولی انسان الله رب العزت من جنس الارض د ځمکې د حصې یو ټوکړه ده د ځمکې د خاورې یو ټوکړه ده او تاسو وګورئ په مخ د ځمکې چې څومره څه کیږي ظلم د ځمکې د پاسه کیږي باقی یو انسان دی دا یو سیز دی د هغې مخې ته فرض کړئ یو انسان دی ژوندی دی
د شکل صورت د خاورې نه بدل شوی دی یو بل شکل صورت اختیار کړی دی چې هغه متشکل دی په دغه صورت کې د غوښې او د هډوکي یو ډانچه ده نو د ده مخې ته ته یو ظلم کې نو تا دا په لاسونو باندې کوکاوئ خو واحد ځمکه داسې ده په دې باندې تاسو وینئ ناحقه وینه تویږي خو ځمکې نه نه پوهږي څوک لاندې راښکلی نه دی چې الله ورته حکم نه یې کړی په دې باندې د یو مظلوم سره ظلم کولی شي خو ځمکه هغه شان ته خاموشه ده چې الله ورته حکم نه یې کړی چې هغه کله خاص کر د انبیاو سره یا خاص کر یو لوی ظلم وشي او الله رب العزت د یو لوی ولی د تکلیف رسولو د وجه نه الله حکم وکړي ځمکې ته ورنه د هغې پورې ځمکه خاموش شي د ځمکې د پاسه انسان څومره په قبر باندې ګرځي ځمکې نه نه پورې دا نه دي ویلي چې دا ته څه د انسان په مخ کې معمولي تیز تیر شي یا د هغه په مخ کې معمولي غلط حرکت وکړه د قبر تکبر نو هغه سیده ځي او تا چې کوم دی د تا سره دښمني کوي په هغې باندې خو لیکن واحد ځمکه داسې ده چې په دې کې عاجزي ده نو انسان کې به عاجزي کله چې الله رب العزت انسان پیدا کو نو یقینا انسان خپل عاجزي وښودله د انسان عاجزي کومنګ او تاسو د اسلام په تاریخ باندې نظر واچو نو د انسان عاجزي مونږ او تاسو ته تا دغه تاریخ نه معلومي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زندګۍ باندې مونږ نظر واچو نو د انسان عاجزي نبی علیه الصلاۃ والسلام خودلی نبی علیه الصلاۃ والسلام باوجود د دینه چې قوم یې هم نبی علیه الصلاۃ والسلام باوجود د دینه چې قبیله هم وا نبی علیه الصلاۃ والسلام باوجود د دینه چې قوت او طاقت یې هم خو لیکن چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام د طائف ماشومانو په کاڼو باندې شتو نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغوی مقابله هم کولی شوله نبی علیه الصلاۃ والسلام د خپلې وینې تپوس هم کولی شو خو لیکن نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه خپله عاجزي او خپله انکساری وښودله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام به دعا هم ونه کړه ویل کېدی شي د دوی په نسل کې الله رب العزت بعضې خلکو ته ایمان نصیب کړي نو نن لاړ شئ د طائف کې داسې خلک شته دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې داسې عاشقان داسې پتنګان شته که نبی علیه الصلاۃ والسلام عاجزي نه وای کړی عاجزي خو د انبیاو صفت لازمه ده چې جدا کېدی نه شي خو فرض که بالفرض والمحال که انبیاو عاجزي نه وای کړی چې دا د انسان صفت دی نو نن به په طائف باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام به بد دعا کړی وی نن به هم د طائف د ځمکې هغه حالت وی کم حالت چې د صدوم د علاقې دی کم حالت چې د هغه کلی دی په کم کلی چې الله رب العزت اسمانونو ته اوچت کړی دی او د هغه ځینې الټه غیشتلې د لوط علیه الصلاۃ والسلام کلی چې دا لس میله فاصله ده نن هم هغه لاندې کنده ده په هغې کې شین بوټی نشته دی په هغې کې پاکې اوبه نشته دی په هغې کې شنه ګیا نه کیږي په هغې کې نو چې کله دا سیزونه نه وي نو په هغې کې به انسان څنګه اوسیږي نو که نبی علیه الصلاۃ والسلام نو نبی علیه الصلاۃ والسلام عاجزي بالکل د انسانیت عاجزي وښودله بے غزوه احد په موقع باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام سره یو لوی جماعت د صحابه وو که د هغوی عاجزۍ او انکساری ته مونږ نظر واچو یو طرف ته نبی علیه الصلاۃ والسلام د هر طرف په د دشمنانو په نغغه کې دی په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې د هر طرف په دغه شواغ دی او بل طرف ته طلحه رضی الله تعالی عنہ د نبی علیه الصلاۃ والسلام د پاره ډال جوړ شوی ډال که بل متکبر انسان بل متکبر مخلوق وي په هغې کې سرکشي وي نو ویلی به چې زه به د باندې چې کوم دا یو یتیم دی د مکې یو ځان له کس دی زه د دله څله حفاظت کوم د مکې نه دلته مدینې ته راغلی په ما باندې بوج دی نو هغوی خپله عاجزي او انکساری وښودله طلحه رضی الله تعالی عنہ نبی علیه الصلاۃ والسلام سینې ته مخامخ ولاړ دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په غشو باندې بچکی او خپل سینې غشو ته مخامخ کړی دا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام سعد رضی اللہ تعالی عنہ سعد رضی اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سعد رضی اللہ تعالی عنہ ته خطاب کړي اغم یا سعد فداک ابی و امی او د دې زنا علماء لیکي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ټول صحابه ویلي فداک ابی و امی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ټول صحابه وایي چې زمنګ او موګه پلاګ دی په تا باندې قربان شي خو واحد سعد رضی الله تعالی عنہ داسې صحابي دی چې اغه ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل وای چې فداک ابي و امي زما موګه پلاګ دی په تا قربان شي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ګن صحابه په دې موګه باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچ کړی دی او خپل سینې ګولو ته خپل سینې غشو ته نیولې ده نو د دینه لوی عاجزي په کوم ځای کې تاریخ کې موجود شي دا جان انس رضی الله تعالی عنہ دا لا وړوکی ماشوم او خپل والدی دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تروغ زوی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تروغ انس رضی الله تعالی عنہ خپل زوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لمن کې واچاو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویلی دا ماشوم بستا خدمت کوي
لس کال نبی علیہ الصلات والسلام د انس رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلات والسلام خدمت کړی دی. دغه شان یو بل نبی علیہ الصلات والسلام د یو غزوی په موقع باندې یو زنانه نبی علیہ الصلات والسلام له دوو کالو ماشوم پیش کړي. د څو د دوو کالو ماشوم پیش کړي. نبی علیہ الصلات والسلام ته وایي اے د الله نیکی باندې دا خو د غوخي و ټوکړه ده په دې ماشوم به څه وکړم. نبی علیہ الصلات والسلام ته دا صحابیه وایي اے د الله رسول کله چې تا باندې دشمن حمله کوي زما دا زوی ډال کا. د دې نه لوی عاجزي په انسان کې د انسان نه لوی عاجزي د دې نه غټ عاجزي خو دې شي. کما عاجزي چې په انسان کې ده کما خاکساری چې په انسان کې ده او د دې مد مقابل ابلیس شیطان چې کله د الله رب العزت سره مکالمه وکړه د الله رب العزت نافرمانی وکړه نو الله رب العزت دومره بد اخلاقه چې الله رب العزت براہ راس اللہ رب العزت نے جوابات ہو کہ براہ راس اللہ رب العزت توائی قال رب بما اغویتنی لأزینن لهم ولأغوینهم اجمعین. قال ابلیس شیطان ویل رب بما اغویتنی اے رب زما بما اغویتنی پا سبب دا حقت چی تازو گمراہ کرم دمرا ظالم دے چی گمراہ پا خپلا سبب دے جوڑ شو چی دے انسان تا سجیدہ ونکڑا او دا اللہ حکم نو اللہ دے سن گمراہ کو دا پخپل ازان گمراہ کو پخپل دے دسی دلاغ نہ کوک شو او بے چی کم دے پخپل لاس باندے پخپل وجنا دا خپل وجنا کبر دا وجنا دے دسی دلاغ نہ کوک شو نو جد چکڑی دے اگا الٹوست دا اللہ رب العزت باندے ہو گلی اللہ تا وی تازہ دسی دلاغ نہ کو نو دمرا بد اخلاقا چی گنایم خپل وکڑا نا فرمانیم دا اللہ وکڑا او اللہ تا وی بما اغویتنی پا سبب دا اگا چی تازو گمراہ کرم نو لأزینن لهم خام خواب خیستکوم لهم دی انسانانو تا پزمکا کی گناہونا ولأغوینهم اجمعین او خام خواب دوی دی سید لارنک گوما خو ابلیس شیطان وطوائی الا عبادک منهم المخلصین اللہ پاک توائی ستا اغا بندگان زد سید لارن نشمک گولے کم چی مخلصینی خالص کریشوی اللہ رب العزت کم خلق چی دخپل عبادت دا پارا خالص کڑی ابلیس شیطان ہوتا وای اغه خلق ز د سملاگنا نشمک کړه شیطان ذمہ داری بچی پخپل اغه خپل ڈیوٹی خو دلا چی فساد فل ارض دا بزما فرزی الله ته ویل الله رب عزت ته ویل چی فساد فل ارض دا بزما فرزی او چون کی ادم علیہ الصلوۃ والسلام خو الله رب عزت د خټی نه پیدا کو نو چې د خټی نه پیدا کو نو علماء لیکي چې کله الله رب عزت ادم علیہ الصلوۃ والسلام څخه حصہ پیدا کړه آن تک دی پوگی چکل اللہ رب العزت پا آدم علیہ الصلات والسلام کی نفس واچاو نو چی نفس پوگی پوگی واچاو تر میدی خیٹی پوگی اللہ رب العزت جوٹ کنو لاخ پید آدم جوڑی نوی نو دا خو پا جنت کی پیدا شویو او جنت ویلے کی گی باغونو تا یعنی بدی کی دی میوو بوٹی دی نو آدم علیہ الصلات والسلام پاسی دو او دی میوی طرف تی اشارہ وکڑا نو اللہ رب العزت و تیویل تخمنگ لا پیدا کرے نئی نو د دې د وجنه الله رب العزت ویل خلق الانسان من عجل انسان د تلواغ نه جوړ کړی شوی پیدا کړی شوی د چل بازی نه یعنی د محمد صلی الله علیه وسلم چې کله سړی کسب خوړل اسکلو لزینو داغه د پاګه د خپوزو غوښته یعنی منګ وایل الله رب العزت وای منګ لا ادم پیدا کړی نه دی د میوی د خوړلو تا جل بازی وکړ نو چون کې ادم علیه السلام خلا الا الله وجود ته واست نه دی پزما کې باندې پروت دی او الله رب العزت پرشتو ته وای دی ست سجدا وکړ نو ادم به کم جنت کې پوګ د کم جنت وک نو الله رب العزت ته ویل چې ادم علیه السلام خلا پزما کې باندې پروت دی او نه ادم علیه السلام او نه ادم علیه السلام کې د کبر مادش تر د دې د وجنه علما لیکي مفتی شفیق رحمہ اللہ علیہ کی چید آدم علیہ الصلوۃ والسلام نہ 1000 سال بعد نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت دنیا تغول او بے نوح علیہ الصلوۃ والسلام 1400 سال خپل امت تا دعوت کرے نگویا بدی 1400 سال داشو او 1000 سال دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام دا زمانے پورشو نو بدی 2000 کال کی دننا کل ہم دا اللہ نہ ما سیوا بل چا تا چا سجدہ نہ کڑی نو په ابتدا کې چون کې انسانانو کې هم د اغوی په فطرت کې دانه وا خو چون کې الله رب العزت د اغوی په عادتو کې دانه وا
چونکہ دا انبیاء نسل چلے دو دا آدم علیہ السلام نسل چلے دو ٹک دا بغاوت مادم پکیوا قابل حابیل لگا قتل کو دا بغاوت مادم پکیوا دا گناہ مادم پکیوا خو چونکہ دا اللہ نا فرمانی پا دی انداز باندے نا وکڑی ابلیس چی پا کم انداز باندے دا اللہ نا فرمانی وکڑا نو ابلیس شیطان خبر ذمہ داری خودلا چی یا اللہ زبستا کم عام بندگان دی دا مخلصین نا علاوہ دا نیکان و خلق نا علاوہ دا انبیاء نا ما سوا چی سمر انسانان دی زب خام خال اغوینہم لأزینن لهم ولأغوینہم لام د پاګه د تاکید د خامہ خابه زد د سید لاګنه تاومه غلط لاګه تګب ته به وزما او خامہ خابه دوی ز په گمراهی کې په ګناونو کې مبتلا کو نو ابلیس شیطان هم خپل ذمہ داری وغودله چې فساد فل اغز بزکو نو په موجوده زمانہ کې چې څومره خلک په مخ د زمکه فساد کوي نو گویا کی دا د ابلیس شیطان اوله دعوه ده چې د الله وعده ده د الله غبول عزت سره کړی دا چې یا الله تعالی مولت را کته قیامت پوګي د حشر نشګه د میدان پوګي الله غبول عزت تو ولنا د هغه ټیمه پوګي تا ته خو مولت نشتا خود اول شپلې پوګي تا ته مولت دی چې په مخ د زمګه څومره انسانان ته گمراه کړي زما په خاص بندگانو باندې ستا اس قسمت دسترس نه چلیږي د دې نماز سیوا چې څومره انسانان دي گناہگار کہ اگر چک تستا پہ نقش قدم زی او گناہونا کئی نو دا اگوی حساب کتاب بستا سکی گی کہ زمان دا انبیاء پہ نقش قدم باندی زی او دا مخلصین و خلق پہ نقش قدم باندی زی نو دا اگوی حساب کتاب با دا نبی علیہ السلام سکی گی اگوی حساب کتاب با دا حشر پہ میدان کی دا نبی علیہ السلام دا حوض کوثر خواد کی گی او دا نبی علیہ السلام پہ معیت کی بکی گی دا انبیاء پہ معیت کی بکی گی دا شہداء پہ معیت کی بکی گی دا صلحاء پہ معیت کی بکی گی دا علماء و دا نیکان و دا صوفیان پہ معیت کی بکی گی اوستانا ما او دا دین ما سوا چی چمر خلق پہ مقدس مکا ستا پہ گو کاری نو اغیب امتا پہ سیروانی دا دید وجن اللہ رب العزت وی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون چی اللہ رب العزت وی ما ندی پیدا کری مگر انسانان او جنات الا لیعبدون دا پار دا دی چی دا انسان او دا جنات دوانا دا اللہ رب العزت عبادت ہوگی نو دا حضرتی انسان د انسان د پیدائش غرض او مقصد الله بدی آیات کو خودو چې الله رب العزت وی انسان ما پیدا کړی د دې د پاره چې دا به زما عبادت کوي او ابلیس شیطان چون کې د الله رب العزت نافرمانی کړی دا د خپل ځان لږ کوم د ذمہ داری د هغه په خپل د ځان باندې خپل ډیوټي لګولې دا الله ته مخامخ ویلي چې ستا د نیکانو او د مخلصینو بندگانو نه ما سیوا څومره چې دي دا به زه د سیده لاګې نه ګمراه حکومه نو الله رب العزت دې موږ او تاسو د انبیاء او د صلحاء او د علماء په نقش قدم باندې بوزي او الله رب العزت دې موږ او تاسو د شیطان او د شیطان د پیروکارانو نه د شیطان د اولاد نه د هغوی په نقش قدم باندې تلونکي الله رب العزت دې موږ او تاسو نه جوړي دعا وکي الله رب العزت دې زموږ دینی مدارس مساجد زموږ علما زموږ خانقاګانې زموږ مشران ټول د الله دې د هغوی حفاظت وکي الله رب العزت دې زموږ دینی ادارې په دین باندې آباد ساتي الله رب العزت دې زموږ د زړونو نه د شیطان تسلط ختم کی الله رب العزت دې موږ د آدم علیه السلام په هغه نیکانو نسل کې داخل کی کوم چې انبیا دي کوم مخلصین دي الله رب العزت د هغوی ته لقب د اخلاص کوونکو ورکړي الله رب العزت دې موږ د هغوی په جماعت کې شامل کی الله رب العزت دې د علماي دیوبند حامی او ناصر شي الله رب العزت دې د علماي حق حامی او ناصر شي الله دې امداد وکړي الاولانه مینه زموږ د دینی اداره زموږ د مدرسه خدای پاک دا په دین هم آباد کړي خدای پاک په مالی لحاظ سے ہم دا آباد کی خدای پاک تعمیراتی لحاظ سے ہم آباد کی خدای پاک دے دین دے دین چنے روانے کی الہ العالمین زمنگ دے مشران حفاظت ہو کی خصوصاً دے مشک مفتی صاحب خدای پاک دا غوی حفاظت ہو کی خدای پاک دا غوی لا طویل زندگی و نصیب کی خدای پاک زمنگ طول مشکلات حل کی دے مفتی جاوید صاحب تم دعا ہو کی الہ العالمین دے دوی پہ زندگی کی برکت کی خود لے کی خدای پاک دے دوی پہ اہل و عیال کی دے دوی پہ بچوں کی خدای پاک نیکانے پیدا کی خدای پاک زمنگ دے دوی نسل دے طول خدای پاک اولیاء پہ صف کے شامل کی خدای پاک منگا دے دے استادان و دے فیوزات نا خدای پاک مفیس کی خدای پاک د دوی د لمن دلان دی نه څومره فیوزات غازی الہ العالمین منګه د اغه سره مفیس کی الہ العالمین زمنګ حامی او ناصر او مددگار شي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار.